بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګران ملګرو، تفسیر موندې ما د مرستې پروګرام سره ملګرو څو ورځې وړاندې زمونږ دا ملګری دی ګل محمد صاحب، تاسو ټول یې ډېر ښه پېژنئ، صحافي دی، سینیئر صحافي دی، تجزیه نګار دی. نو ده یو ماشوم راوستې و، هغه ته د زړه تکلیف دی او زړه کې سوری دی. نو ده انټرویو کړی و او هغه پکې خپل جړه فریاد کړی و. دا هغه ماشوم په علاج باندې تقریبا 4.5 لک روپۍ راځي. نو یو بل سره مرستې کوي، خو داسې معمولی معمولی شان مرستې ورسره کوي، داسې کم یو څوک پکې نه دي پېښ شوي چې هغه ورسره ډېرې مرستې وکړي، یا دا ماشوم ونیسي او بوځي چې یاره آپریشن ورته وکړو او علاج ورته وکړو. نو هغه له دومره ورکړي چې هغه خوار پې هغه وختي ته ورسره دوایي روان وي او هغه کار پرې وچلی په هغه ټایم باندې. نو ګل محمد صاحب له خوزا ول ډېره مننه او شکریه ادا کوم چې داسې یو سټوري را مخې ته کړله. او بس جون دمدقه دی، نور خو داسې صحافت کوي، کیمره ورسره ده، دغه ورسره ده، ټي وي ته اخبار ته رپورټنګ کوي. نو دغه ماشوم کې راوس، نو دای د اخرت ګټه ځان لوکړه، او کوم ملګری چې ګوري څوک سره مرسته کوي داغوم دا ګټه ده، داغوم دا فایده ده ژوند دغه ده چې دی بیوس په کار باندې راشي. نو ګل محمد صاحب به موږ له یو ملګري سره مرسته را لګلی و چې چرته خور غریب څوک کس وګوره دا له ورکه زموږ د طرفه. نو موږ سوچ وکړو چې یاره دا ګل محمد صاحب چې کوم کس انټرویو کړی دی دا به هغه له ورکو. نو داسې لګې لګي چې راجه مې چې زه دغه به په څه وختي ته ورکار کېږي، خو بیا هم زموږ دا ریکوست دی، دا تاسو ته زموږ درخواست دی چې د سره مرستې وکړئ، تعاون ورسره وکړئ. دغه ماشوم علاج غواړي، د هغه یو ژوند بچ شي، او بس یو ژوند بچ شي ټول انسانیت بچ کیږي. نو ټول ملګري ښه پوهې، ښه سمجھدارې، نو د زړه د اخلاص مرستې ورسره وکړئ. ټولو ته مې دا خواست دی، زه مو دغه مرستې ورکوم. محمد صاحب، محمد صاحب، دا مرستې دا ګوته پی کتیری او دا یو ملګری را لګلی وي، نو هغه ول فار غریب لور کړه، نو موږ تاسو له درک ته بس دا بس ډیر زه ته مننه تاسو مننه د مرستې پروګرام مننه د ماشوم او لارې. نن سحر راغلی او په خور کې یو ملګری را بيته کړی او هغه سره په خور کې مرسته روانه ده. پرونو مر سره شوی دا د نوران نیم شوی، تاسو مرسته وکړه. زمونږ مقصد د قضیه چې دغه خور اولس چې کوم حقوق دی هغه مونږ ادا کړو، او د ټول صحافت مقصد او دغه دی چې یره د دې خلکو په کار راشي. بیا قبایلی علاقے کې تاسو ګورئ دا قسمه ډیر زیات کیسونه راځي. الله دې وکړي چې دغه ماشوم دغه مرستې پوره شي، دغه اپریشن وشي. ستاسو ډیره زیاته مننه د مرستې. ګل محمد صاحب، دا مرسته دوی څومره ورکړل او د نورو نه څومره توقع لري؟ چونکه د دوی پروګرام خو ډیر زیات وسیع دی، په جسته کې مو 5000 روپۍ دوی ورکړي چې د مرګري طرف نه دي. زما په خیال چې دا زموږ لپاره 5000 روپۍ دي. دغه ماشوم او پلار یې نن پېښور ته تللي، زه اوس سره رابطه کوم، واپس کې چې انشاءالله دا به وکړي. د نورو نه څه مرستې تمه لري؟ پرون یو کس مرسته کړې ده، 5000 روپۍ هغه ورکړي دي. دا اوس چې کوم چاته تللی دی 5000 روپۍ هغه هم ورکړي. د لندن یو ملګري رابطه کړې، او ممکنه ده چې دغه په لکونو کې زموږ جرنلسټ ملګری د ډی وی راډیو ارشد خان په مرسته باندې دغه مطلب راډیو کې کړي دي. د حکومت نه څه غوښتنې لري؟ د بیت المال دا چې زموږ دغه چارواکي چې دي، موجوده یې منې دي، سابقه یې منې دي، سمیټر دي، دا د هغوی خلکو کار دی، هغوی سره پکار دادا. پرون چې موږ کوم اورېدلي دي، دغه هم د ایم این اے کوم رشته دارو هغوی مرسته کړې ده. د دې نه علاوه دلته کې چې څومره فنډونه غیبي دي، برناقه تباه کیږي، برناقه خرچ کیږي، پکار دادا چې دغه سرکاري چارواکي د خلکو سره مرسته وکړي. او د دې خلکو چې د صحت کارت په حواله سوای چې قبایل ته دغه د دې مرستې وړومبیا رابطه موږ د ایم این اے صاحب شیل اقت خان سره کړې و. د هغوی وینا وه چې دا وخت دوی ته صحت کارت نشي ملاوي دي، داسې قوانین داسې د قبایلي دستک دپاره نه دي جوړ. پکار دا ده چې دغه صحت کارت قوانین چې دي زر تر زره جوړ شي. موږ دا وایو چې دلته کې کلم دغه بدلون راځي، نو د حکومت د ځان د تابع دپاره، د ځان ملګرتیا دپاره، د ځان تحفظ دپاره قوانین زر راځي. خو چې د عام ولس دپاره کوم قوانین و، صحت کارت دپاره خو به بیا مطلب الیکشن نه کیږي، بیا خو به دنیا نه راغونډیږي. خو پکار دا ده چې یو لیټر پکې صوبایي حکومت وکړي، او د هغې نه وروسته پکې وفاقي حکومت وکړي، او کم از کم چې دا خلق عمري نه په قبایلي سیمو کې. موږ دپاره خو بدلون هیڅ قسمه نه دی راغلی دی، او نمتې دا تماشا ده. بدلون خو دا دی چې صحت کارت دی خلکو ته نشي ورکولی. ما پخې چې دی سمنو تر تګم ضرورت قبایلو نشته، چې کم از کم دا خو کې په یو لیټر باندې په یو ګنټه کې چې کم کار کیږي هغه تر اوسه پورې نه دی شوی. موږ دا چغې وهو، دا افسوس کوو چې د ټولو نه لومبیا که چرته حکومت غواړي چې په قبایلي علاقو کې دی صحت
خلکو ته ورسی د خلکو حقوق دی ادا کړی شي د ټولو لړومبی دی او نن د صحت کارډ والا مسله حل کی او قبایلو ته صحت کارډ ورکړي چې کم از کم دا ماشومان زمونږ د مرګونو نه بچ. مننه.